محمد سلور حروف دی کتابونه دی سلور هم سلور میاشتې او معزز فرشتې وانه سلور دی مذهبونه دی سلور هم سلور میاشتې مذهبونه دی سلور هم خلفا دی او طریقې د تصوف کل سلور دی دا شان میں د محبوب د محبت تے دا شان میں د محبوب د محبت تے فکشتی د نوح لکل شوی یاران سلور دی بابا جی د باخکنڈی اہل رسول دے بابا جی د باخکنڈی اہل رسول دے دغه شان فرزندان کل سلور دی اے جاوید لاس نیو دی دا بابا جی دا در تگران صاحب زادگان کل سلور دی دا تلاوت کلام پاک دا